دا ساده رادیو د نقاشۍ سیالي چې د رسنۍ او ولستر سرلیک لاندې جوړ شوی و د رسنۍ او بنسټونو ترمنځ د اړیکو د پراخولو لپاره مهم او بلل شو. دا سیالي د تیرې سیشنبې په ورځ جوړ شوی و او په کې جوړ شوی ټابلوګانی د شنبې په ورځ نندارې ته وړاندې شوی. په افغانستان کې د ازادي رادیو مشر حمید محمد د نقاشۍ د سیالۍ او نندارتون د هدف په اړه چې د کابل پوهنتون د ښکلو هنرونو د پوهنځي په همکارۍ جوړ شوی و وویل ایجاد رقابت در نهادهای اکادمیک و همچنان تصوری که در رابطه به رسانه ها در بین جامعه موجود است ای را می خواهیم که به تصویر کشانیده شود و انتخابی را که در زمینه ما داشتیم محصل کسی هست که به صورت درست میتونه نقش رسانه ها در جامعه و در ترویج دموکراسی ارائه بداره. ښاغلی حمید مومند وای ازادي رادیو په پام کې لري چې په راتلونکي کې هم ورته ګټور پروګرامونه جوړ کړي. دریو تنو چې لومړی دویم او دریم مقامونه یې اخیستي وو د خپلو کښل شویو نقاشیو په اړه په تالار کې راغلو استادانو د رسنیو استازو او میلمنو ته د معلوماتو د ورکولو په ترڅ کې وویل ما تمام جنبه های رسانه و همو پیام هایی را که یک رسانه برای مردم نشر میکنه را توسط پوستر خواستم بیان کنم. زما مقصد اشتراک کول دی سیالی که داو چه اقا مفکوری اقا افکار چه خلق رسانه نلری به تصویر که وخیم خواستم تصویرات رسانه بالا یک جمعه را بشون بیتونم که قسمت در تصویر جنیم یک تلویزیون یا همی تصویرات نمایش از رسانه خواسته. په ورته وخت کې د رسنیو په برخه کې د ولسمشر سلاکار نبی مصداق د ازادي رادیو د نقاشۍ سیالۍ وستایل او ویل دلته خو تقریبا 318 رادیوګانې دي په افغانستان کې اوس دا چې د ټولو نه د یوه رادیو راغلی و ده او د دپارتمنټ د هنرای زیبا تشویقوي دا د قدر وړ ده. د پروګرام په پای کې ازادي رادیو اول دوهم او درېیم مقام ګټونکي ته ډالۍ هم ورکړې.